السلام علیکم. سلام ماشي. وعلیکم السلام. سلام ماشي. څنګه چورتونه وایي؟ ماشین ښکاري. څه خبره ده؟ وروره څه به دې سر خوږوم. ښه دا ده چې ځان پرې خبر نه کړي. ورور جانه بیا دا څنګه؟ اخر حال خو راته ووایه چې څه پېښ شوي. ملګریا چرتونه دې ته وهم چې ټول عمر به ورباندې خواري وکړي، رالوی به یې کړي، خوشحاله به یې چې زوی مې پیدا شو، خبر به نه یې چې دښمن دی زوی نه دی. دا څنګه؟ ګوره ته خو پوهېږي چې دا خپل یو زوی مې څومره په لاسونو رالوی کړ، ما به پردي پټي کرل او ده ته به مې ښه کالي او بوټان پرې رانیول او نن دا نازونه راته غم شو غم. خپل زوی غم جوړېږي؟ دا څنګه؟ دا ته څه وایې وروره؟ اشرف بله زوی به مې مکتب ته نه شي، هره ورځ به مې روپۍ ورکوم، یو راته رسه پیسې نه وي نه یې راته وبیا. بچیا نن خو د پیسو هېڅ ډک نشته، که لږ څه غنم در سره وړی شي بازار کې به یې خرڅ کړي، په ولاکه د غیران د راکم لګي. نور هلکان چې مکتب ته ځي پلرونه ورته پیسې ورکوي، ته چې دومره بې غیرته یې نو بیا ولې زمن زېږوي؟ زویه نه لرمه پیسې. روان شو درته ومې چې پیسې غواړم پیسې غواړم. درته وایم چې پیسې غواړم او ته روان یې. چې دومره ذلیله انسان یې چې خپل زوی ته پیسې نشي ورکولی او د خپلو همزولو په منځ کې یې سرچټۍ کوي، نو بیا دا به ښه وي چې د کور نه ووځې، ځان ته بل ځای پیدا کړه. څه دې ووایي؟ ای خدایا داسې زوی چاته ورمږې، خدایا پاکه دا زوی دې چې ماته راکړی دی، خدایا وای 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 نتیجه یې دا شوه چې اوس مې په ملا باندې لوټې ولې. دا مری مې لږې پرېږده. نه لکه دا څه کوي؟ پلار دې دی والله په پلار پکار دی چې سړی اول بدماشي وزمي. د پلار احترام په چاره دا څه کوي دا؟ دا ټوله زما خپله ګناه ده، دا د نازون نتیجه همدا پرون خبر شوم چې په غلا کې نیول شوی او پولیسو له ځانه سره بیولی دی. که یې پوښتنه نه کوم وایي به چې د ده زوی دی او برو او عزت پرې خراب شو. څه وکړم؟ شاته کا او پلاره چېرته چت کای موټر راولکه سر دې ونته پلاره او پلاره وروره تا نه دی اورېدلي وایي چې نازولی زوی نه اخلي ادب. د اولاد دومره نازول ښه کار نه دی، هغه ملامت نه دی، ټول مسؤل ته په خپله یې. اوس نو چې
دردونه مه وهه ځم درنه ځم ته په خپلو کارونو پسې لاړ شه هغه پرېږده چې څو ورځې په جیل کې تېرېږي که نه او کله چې سړی شو ته به خپله کور ته راشي بس نو ما ته اجازه راکړه چې زه به لاړ شم ځه په مخه دی ښه